شاریانو ته د ترانسپورتي او ټولنیزو اسانتیاو رامنځته کولو په موخه د 22مې ناحیې په 9مې ب او 10مې ګزار قلعه محسن سیمه کې د دوه فرعي سړکونو د جوړولو چارې بشپړې او د کابل ښار والۍ د پروګرامونو پروژو د تنظیم د رئیس انجینیر میرحمان ناصري او د 22مې ناحیې د رئیس انجینیر سردار ولی رحیمي له لورې په داس حال کې چې د سیمې مشرانو یې ملتیا کوله ګټه اخیستنې ته وسپارل شول. د پروژو پروګرامونو د تنظیم رئیس وویل چې له اسانتیاو څخه په محرومو سیمو کې به ورته نورې پروژې هم طرحه او پلي شي تر څو ښاریان ټولنیزو او ښاري اسانتیاوو ته لاسرسی ومومي. نوموړي زیاته کړه په نهم ګزر کې سړک 1500 متره اوږدوالی او 6 متره سور او په لسم ګزر کې سړک 1415 متره اوږدوالی او له څلور څخه تر 500 مترو پورې سور لري چې د څلورو کوچنیو پلونو او لښتیو په ګډون د کانکریټ په بڼه د 19 میلیونه افغانیو په لګښت د کابل ښاروالۍ له لوري د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو د دفتر په مرسته جوړ شول. الحمدلله ډیر د خوښۍ او شکر ځای ده چې نن زموږ دوه پروژې د 22مې ناحیې په قلعه محسن ساحه کې بشپړې شوې او ګټې اخیستنې ته سپارل کیږي. کابل ښاروالۍ او زموږ ټول اسلامي نظام به انشاءالله خپل ولس ته په ډیرو کمو امکاناتو لا ډیر څه ترسره کړي. په همدې توګه د 22مې ناحیې رئیس د سیمې له اوسیدونکو غوښتنه وکړه چې د یادو سړکونو ساتنې ته پام وکړي تر څو له ژر ویجاړېدو څخه یې مخنیوی وشي. د موږ تمه او توقع له تاسو له خلکو نه دغه داسې څو پورې د دغو جوړو سوو سړکونو او د نورو ټولو پروژو چې کله تکمیلیږي په حفظ او مراقبت کې دوی سهمې واوسي. موږ له اسلامي عمارات نه ډېر منندوی یو، شرالوالۍ نه ډېر منندوی. 6 کاله کېږي چې دغه کار موږ ته هیچا نه و کړی. کله چې اسلامي عمارت راغی دغه پروژې موږ ته منظور شي او موږ ته کار وسو. ډېر مشکلات هم په اوړي کې به خټې وي، بارانونه به ول، په ژمي کې به واورې وي، په موټر به نه سوی تلای، خاورې ګرد و غبار به و. اوس له دغو پروژو نه موږ ډېر منندوی یو چې موږ ته دا پاخه شو او دا سړکونه راته پاخه شو.